چې هغه به د خنزیر په شکل کې وي. خنزیران به خاخکړي د بني آدم وي او راپا بسی د خنزیر په شکل کې. یا الله دا څوک دي؟ وبدا هغه خلق دی چې د دنیا د کار د پاره به منځ نه کولو، د دنیا په کار کې به شپه ورځ نه نوته او د منځ ټیم به چراغه نو منځ به نه کولو. نو چې کوم خلق د دنیا په روزګار کې منځ قضا کوي، دا خلق به په قیامت کې د خنزیر په شکل کې د قبر نه راپاسي. په دې خوله د چرته د سړیتوب خبره نه وکړي، بل به کوه په دې خوله کې نستو، زبه په جنگول، زبه په جنگ کړه، زبه تماشا کوله. نو دې خوله ټوله زندګۍ کې د شیطان ډیوټي کړې ده. نو دا دې داسې په پلیت شکل کې ځکه د قبر نه راپاسي. بیا نظر اوس غلاوه تاسو چې زمون خوله ټوله ورځ څه کارونه کوي. دو جنګول خو زمون د ګس لاس کار دی. دا زمون ډیوټي ده. نو دا قسمه خلق بم په قیامت کې د قبر نه راپاسي. عزیزانو یو بل ډله به راپاسي چې د هغې ډلې مخې ته به بورډ لګېدلی، بورډ به لګېدلی او په بورډ د پاسه به لیکلي چې دا د زناکارو ډله ده. نو کتبه به مخې ته یې لکه دا جلوس کې چې وګورئ تاسو دا کتبې رئیس دي چې په دغه ورځ باندې به دا الله تعالی حساب چکم شروع کیږي نو پای تخت چکم دے هغه د شام وي. روایتو کې راځي چې څو وخت کې د دې ځمکې نه خلق بار راوځي، نو دا به په مختلف شکلونو کې وي. یو ډله به د قبرونو نه داسې راوځي چې لاسونه او خپې به نه وي او صرف دا تنه به وي او د غونډارې غوندې برغړي او شام ته به روان وي. ملایکې به آواز وکړي چې یا رب دا څوک خلق دی؟ وای به دا هغه خلق دی چې په دې لاس یې چېرې سم کار نه و کړی او په دې خپو چېرته سم ځای ته نه و تللی. نو دا قسمه خلق چې دي دا به د قبرونو نه په دې حالت کې راپاسي. بله ډله به راپاسي چې د هغې په دې خېټه کې به اور بلیږي او لمدې به د خولې نه بار راوځي. یا الله دا څوک دي؟ و به دا هغه خلق دی چې په دې خوله یې چېرته حلال نه و خوړلي او دې خېټې ته حلال نه و تلي، د شپه او ورځ خوراک په دې خوله او په دې خېټه کې حرام. نو دا ډله به د قبر نه چې راپاسي نو خېټه کې به اور بلیږي او لمبې به د خولې نه بار وي. بله ډله به راپاسي چې هغه به د خنزیر په شکل کې وي. خنزیران به ولاړی
انتظار به د دې خبرې چې حساب به کله شروع کیږي. په دې انتظار کې بل لکونه کاله تیر شي او دا خلق چې دی دا به په ولاړې بالکل هلاک شي. تقاضا به داو کی چې یا الله حساب شروع کول پکار دی که زمون فیصله د جهنم نیم چې جهنم تلاړ شو خو چې حساب شروع شي او د دې میدان نه لري شو. علماء لیکي چې په دغه ورځ باندې به د الله د قهر او د غضب انتها وي. الله به په دغه ورځ باندې داسې په قهر وي چې نه به چرته وړاندې داسې په قهر شوی او نه به بیا په قهر شي. الله دې امان را. دا ټوله دنیا به راټوله شي او آدم علیہ السلام ته به ورشي. ورته به وایي چې ته د ځمکې د پاسه اول پیغمبر وې، راشه زمون شفاعت وکړه. او الله ته ووایه چې حساب شروع شي. آدم علیہ السلام به ورته فرمایي چې ما په جنت کې د الله د یو حکم عدولی کړی و. الله راته ویلي چې فلا تقربا هذه الشجرة دی بوټي ته باندې نږدې کې او زه نږدې شو. نو هغه سترګې زه نه لرم چې زه الله ته ورشم او ستاسو د پاره شپارس ورته وکړم. دې ته ښه سوچ کوئ چې اول الناس آدم علیہ الصلوۃ والسلام غوندې پیغمبر د یو لک سلیری زره پیغمبرانو پلار په جنت کې اوسېدونکي په جنت کې ورته ښځه پیدا کوونکي هغه به هم د یو ټکي د وجې د الله مخې ته د راتلو نه انکار وکړي. بیا به دا قوم نوح علیہ السلام ته راشي چې ته راشه زمونږ شپارس خدای ته وکړه. نوح علیہ السلام به ورته وایي چې زم نشم تللی، ما تم خدای یو اختیار را کړی او هغه اختیار می په دنیا کې استعمال کړ. قوم ته می خیره وکړه چې قال نوح رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا. خدای د ځمکې د پاسه لوټه لاندې باندې پرېمه دی. طوفان پر راغی او ټول قوم می تباه شو. نظام شرمنده خدای ته نشم مخامخ کړي. نوح علیہ السلام غوندې پیغمبر چې دی هغه به انکار وکړي. دا قوم بیا ابراہیم علیہ السلام تراش اغبم انکارو موسیٰ علیہ السلام دے ټول پیغمبرانو باندې بدا قوم گردی او ټول پیغمبران چې دی هغه به انکارو کی دا الله د مخدت لور.
آخری کے بدا قوم راشی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یو حدیث دے حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی دی چې هر یو پیغمبر ته الله پاک سے خصوصی اختیارات ورکړي چې دا دعا چې تا دعا یا خیرات چې تکلو کې فوراً بقبلی. پیغمبر علیہ السلام فرمایل چې ټول پیغمبرانو خپل اختیارات په دنیا کې ختم کړل. مال چې الله کوم اختیار را کړی دی هغه می پټ ساتلی دی او د قیامت په ورځ به راوباسم او خدای ته به پیش چې یا الله خصوصي اختیار چې تا ما ته را کړو ما په دنیا کې نه دی استعمال کړی اوس یې درته وایم. الله به وایي وایه څه وایې؟ وایي به دا وایم چې زما امت ته د جهنم نه نجات ورکا. نو حضور علیہ السلام ورته چې دا فرمایي نو الله به ورته وایي چې ته په ګوته کړه او زه به جنت ته لېږم. تاسو خیال راکړئ. نو عزیزانو عرض مې دا و چې په دغه وخت کې به بیا قوم ټول د مایوسیان بعد آخر الامر جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم تراځي. نو چې حساب شروع شي نو په دغه وخت کې به وزن د اعمالو کیږي، اعمال به تللی کیږي، دا نیکی به څه شي او دا بدی به څه شي. او دغه میزان چې کوم دی موازین د دې جمع راځي او مفرد میزان دی. حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې د قیامت په ورځ به میزان لګېدلی دا الله مخې ته او دار سړی نیکی او بدی به پکې تللی کی. کچلی گیٹ اشرف روڈ شریف اخلی خان ناصر خان کیسر ہاؤس پیخور خان. مثلا حدیث کے راضی چی او سره جنازے سره لاړ شي او دې داغه مړي جنازه وکي نو دغه سړي ته یو قیرات ثواب ملاو شي. او کتر خخیدو پورې ایثار شو نو دې سړي ته 2 قیرات ثواب ملاو شي. صحابه تپوسو کو چې یا رسول الله د قیرات اندازه څومره ده؟ قیرات رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې د قیرات اندازه مثل جبل الاحد مثل د احد د غر د احد د غر عمره اجر با د یو مسلمان جنازه کون کی ته ملوي. دغه د معلومیږي چې د یوې جنازي اجر چې ده آبد احد غر عمره وزن روچت کړی شي او ستا پتله د نیکه کې وکړي او کبیا تر خخیدو پوری ایثار وی نو د غر په 2
مثل با روچت کریشی او ستا پتل دنی کئی قیرات چونکہ انداز مجهول ہو نو پیغمبر تفسیر بیان کو چې د قیرات انداز چې ده هغه به د احد د غر عمره لکه قرآن کې راځي چې لا تظلمون فتیلا لا تظلمون فتیلا پتاسو باندې بد فتیل عمر ظلم منکړش د قیامت په ورځ به پتاسو د فتیل عمر ظلم منکړشي فتیل علماء مفسرین وایي چې فتیل څه ته وایي قرآن کې راغلی دی فتیل نو فتیل څه ته وایي فتیل کتاسو نن دا ټرای وکړه د کجوري دا غټ کې دي کجوري خو موږ چرته خوړ دي کنه د کجوري دا غټ کې د دې په منځ کې څه شه ده څه شه ده ټول وای خدای بندگانو څه چل دی دربا نو کجوري په دې منځ کې کرخه ده په دې کرخه کې ستن داسې ومنډي او داسې کوي نو پاگئی کی بیو نرے غند تار روزی نو قرآن کی جراغلی دی چلا تظلمون فتیلا تتاسو با دا فتیل امرا ظلم منکریشی نو فتیل دا قجوری پا دا منس کی چکم شق دے پا دی کی اگر نری تار تا فتیل ہوئی نو دې ټول کې به هر عمل چې ده هغه مجسم کړي شي هر عمل له جسم ور کړي شي او هغه جسم چې ده هغه به بیا په تله کې واچول شي لکه تیرا جمعه ما تاسو ته ویلی چې سړی د جنازې منځو کې نو ته یو منځ د جنازې اجر چې ده هغه به د احد د غر عمره وي یعنی یو جنازہ یو منٹ میں لگی یو منٹ نو د یو منٹ عمل په بدل کې با د قیامت تورستا په عمل نامه کې د احد غر اچولې کی چې موږ قوم نه یو چې زمون په تله د نیکۍ کې بم د احد د غر عمره نیکۍ اچولې یا زمون لاسم چرتا د خدای غریب سره نیکی کولی شي مونږه غنی او نه به زمون تله د نیکای درنوي شاید چې مونږ هغه خلقو کیو چې پیش کېدو سره به راته ویلی شي چې دا د فایل دی اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا دا خپل کتاب دی ولولا ستا کتاب کی اس نشته امتحانگاہ کے ناس پہ پرچہ کے جس سے نکلی دی نو نمبر دو سکیالی